پنځم فصل تماثل. تماثل یو مهم هندسی مفهوم ده. موږ یو مستقیم دلتا موجه مد نظر نیست و پر دلتا باندې د او نقطه ته مرکز وایو او اختیاری نقطه ا مد نظر نیست او یو عدد ثابت اچ چې خلاف د صفر وي د هغه ضریب بلل کیږي. اوس که چیرې موږ وغواړو د ا ممثله نظر و اچ او مرکز او ته لاس راوړو، اچ د او ا د طول سره ضربه و د او زبر طول راست راځي. دلته لیدل کیږي مثلا اچ مساوی په 2 چې وی او اچ د 2 سره ضربه و او اچ زبر 2 چند او لاست راځي. دلته ویل کیږي ا زبر ممثله د ا د نظر و مرکزی او ضریب اچ ده. که چیری اچ یوی پر 2 وی لحاظا ممثله د ا کین خواته لاست راځي، یعنی او اچ نیمایی کیږي ا زبر دلته لاست راځي. ا زبر ممثله د ا د نظر و او نظر به اچ ده. او کیدای شي چې اچ مثلا یوی پر 15 وی لحاظا نقطه د ممثله یعنی ا زبر او ته ډیر نږدې کیږي. او که چیرې اچ صفر وي ا پر مرکز با مبدا باندې منطبق کیږي او دلته موږ اصلا ضرورت نه لرو چې اچ صفر وي. اچ معمولا خلاف صفر باید وي. به استثنای توګه کیدای شي چې اچ منفی وي، مثلا منفی یو که وي ا زبر مبدا و خواته کین خواته موقعیت نیسي. په هندسي طریقه د یو نقطې ممثله پیدا کول. څنګه پیدا کوو ممثله؟ اول داسې خط مستقیم مد نظر نیسو چې هم مرکز هم ا په بر کې ولري، او بل مستقیم خط چې سکیل بلل کیږي یا خط افقی توګه مد نظر نیسو چې طولی اندازه شوی وي او درجه گذاری شوی وي، لکه چې په شکل کې لیدل کیږي د خطکش ذریعه. اوس بی مد نظر نیسو، نقطه بی البته بی واحد ده. دلته ام د بی سره وصل کوو او اچ ضریب مد نظر نیسو تر سی پوری ده. اوس موږ د بی ممثله مد نظر نیسو چې سی ده. اوس د ام ممثله عبارت ده ا. دلته دوه موازی خطونه لاست راغی چې بی ا او سی ا ده. قضیه که چیری ا ممثله ده ا زبر ممثله ده ای بی او بی زبر ده بی وی ا بی او ا زبر بی زبر یو د بل سره داسې اړیکې ټینګوي چې ا زبر بی زبر د ا بی ممثله ده. په دغه ضریب او د دغه مرکز په پام کې نیولو سره یعنی او ا زبر مساوي د اچ ضرب ده او ا. د دې ځای نه واضح لیدل کیږي چې او ا زبر پر او مساوي د اچ، ذکر بی نقطه ممثله ده بی دی. بنا پر دی او بی زبر مساوی ده اچ ضرب در او بی. انو او بی زبر پر او بی مساوی په اچ سره ده. د مثلث د ترش مشابهت څخه لاست راځي چې او زبر پر او مساوی او بی زبر پر او بی ده. د دې ځای نه زاویه د او ای بی مساوی ده په زاویه د ا زبر او بی زبر. بنا پر دی دوه مثلثونه چې په شکل کې لیدل کیږي یو د بل سره مشابهت لري. د دې ځای نه د دوی اصلاوي بیرته هغه تناسب ټینګوي، یعنی ای بی پر ا زبر بی زبر مساوی ده اچ. بنا پر دی ای بی مساوی ده اچ ضرب در ا زبر بی زبر. یعنی دغه رابطه د دوی د دواړو د قطع خط او د اوږدوالي ترمنځ ده.
د یو مثلث ممثله یو مثلث ده واضح لیدل کیږي، او د یوه دایره ممثله یوه دایره ده. کیدای شي دایره کوچنی وي یا لوی وي، هغه سي د مثلث ممثله مثلث کیدای شي چې کوچنی وي، کیدای شي چې لوی وي. تشکر.